السلام علیکم ناظرین زیم واجد الله تعالی کورز ما فیسبوک او یوٹیوب چینل امید لرم چې خبر او ژوند بمو ختیریږي ناظرین کرام نن درته ویم د علی امین ګنڈا پور څخه په حواله سره چې علی امین ګنڈا پور څخه سو سوک ده زګه چې دوی اوس نوې د خبر پتونخوا وزیر اعلی جوړ شوی دی نو دوی په حواله سره بدرتنان افرا ډیټیل دما چې دوی تعلق د کمز سره ده د والد صاحب تعلق د کمز سره و بیا د والد صاحب سکار کولو واله امین ګنڈا پور صاحب سکار کولو واله امین ګنڈا پور صاحب د کم وخنا په سیاست کې دي او بیا د عمران خان سره سره دی د کوم وخت نه دی او د دیو تعلیم سمرده دا ټوټل ډیټیل نس 700 مخې تک دم د خیبر پټنخوا د صبای اسمبلی وزیرالا منتخب کیدو د پاره چې کومه انتخابات شو دي پاګه کی د سنی اتحاد کونسل ترتوب نه چي نامزد شو پرشر د پاکستان تحریک انصاف رهنمای علي ګنڈا پور صاحب کومه هغه د خیبر پټنخوا وزیرالا جوړ کلش شوه ده قایدیوان کې کی منتخب کېدو د پاره چې کومه د دې په حق چې کومه نوی وټونه چې کومه د سبای سملای اچھا ول شوې دي او د دې مخالف امیدوار چې کومه د پاکستان مسلم لیگ نن اباد الله خان صاحب هغه ته چې کومه 14 وټونه ملاوي شوې دي اباد الله صاحب تاسو پیژنای هم چې د طالبان د شانګلې سره د وروچ کومه هغه انجنیر د اوغه د مسلم لیگ نن صدر هم ده د خبر پتون هوا په آزاد حیثیت د ډیره اسماعیل خان سره ګټول والا الیا من ګنڈاپور چې کومه د دې ته د سنې اتحاد کونسل حمایت هم حاصل وو او د دې متقابل چې کومه ابدال الله خان صاحب اغا د مسلم لیگ نور سره د غوي تعلق او هغه ته د پیپلز پارټي او د پیټي پارلمنټیرین حمایت هم حاصل وو سبايي سمله کې اول ځل چې د خپل خطاب کړ د وزیرالا جوړیدو نه بعد نو هغه ویل دي چې وللس کاله زپي او پارتي کې پاتې شوي ما او نن از د یو آزاد حیثیت نه ما الیکشن غټله ده او یو آزاد حیثیت په تور باندې چې کوم ده زو وزیرالا جوړشه ما غوچ د خبري ما ډېر زیات دک ده زکه چې زمونږ د پارتي اغه نشانه چې کوم ده اغه خستل شو ده پاکستان تاریخ انساب باني عمران خان صاحب چې کوم ده د اغره طرف نه چې کوم ده د پي ټي ا د رهنمائي چې کوم ده علي ګنڈا پور چې کوم ده خبر په تنخوا وزیرالا کړشو چې دغه د پارا چکمنه نامزد کړشو وه په دغه لاسمه پروري اړ ديال جل کې چې کله د نو می د مقدمات په حواله سره آ... چې کله کیس ورغه د عدالت د پېښې په دوران عمران خان صاحب چې کله د صحافیانو سره خبري کولې نو په هغه وخت چې کومه د اغې صحافیانو ته ویلې چې چه... د خبر پتونخوا راتلونکو وزرانات چکمنه د اب علي امين ګنداپور وی او د دې تحصیل چکمنه برستګوهر علي خان صاحب هم کړو د عمران خان صاحب ترپنا دا اعلان چکراوه شو د دینه باد په دې پر صليبه باندې چې کوم ډېر ځات تنقید وکړل شو او په سوشل میډیا باندې د دې وغو تنقیدی کوم ویډیوګان چې کوم وی اغه دوباره اپلوډ کړي شو او شیر کړي شو او په دې پرصلا باندې هم ډېر ځات تنقید وکړل شو وزر دا داوي چې په حقیقتن د علي امين ګنڈا پور صاحب سو د علي امين ګنڈا پور په غو وخت کې نامزد شاکله چې دا وی والي صاحب والي صاحب مې چې ریټایر امين الله خان صاحب چې کوم اغه امين الله خان ګنڈا پور صاحب چې کوم اغه وفات کړي شو دامین ګنڈا پور تعلق کوم نړی ډیر اسمل خان د ګنڈا پور قب일리 سر ادم خداله <سؤال> تعالی یو نظام دی یو شستان اخلین او الله تعالی تعالی بل یو صد اغه په بدلا کې خامهخه در کې یني د الی امین ګنڈا پور صاحب نه داغه دوه والد صاحب هغه سایه چې کومه دا هغه واخیصله خد اغه په بدلا کې هغه ته د خبر په تنخوا حکومتاني هم هغه ته ورغلا الی امین ګنڈا پور صاحب چې کنه هغه ابتدائی تعلیم خپل د سنټ هیلن های سکول ډرسمن خان نه حاصل کړی او بیا هغه پولیس پبلک سکول پېښور ته راغله دی الی امین ګنڈا پور چې کومه دا د سکواش او بهترین کھلاڑی وو او مختلف ټورنډ که هغه حصہ اخستی و هغه چې کومه بي بي انر ګومل یونیورسټي ډر اسمل حنا کړلې علي من او دا هغه ورو چې کومه پاسپورت او ماډلینګ کې ډېر زیاتہ دلچسپي هم لرلا د سیاست د دلچسپت د دلچسپي کومه د هغه وخت د شوق رالې کلات چې دا غیم والد صاحب چې کومه मेजर ریټایر امین الله سابق صدر پرویز مشرب صاحب چې کومه د صوی اسمبلی وزیر مقرر کړو علیمن ګنڈا پور چېونه پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت اختیار کوو عمران خان صاحب ډېر زیات قریب شو دی د عمران خان صاحب الیامن چې کومه پسند 2014 کې چې کومه انتخاباته نامخ کې د پیټي کې د شمولیت اختیار کړه او پسند 2014 کې انتخاباته کې اغه چې کومه په یو غټ تعداد سره چې کومه کسان راغلي نو چهره یې نوې مخونه چې کومه پاکستان تریک انساب کې راغلو پای کې امین ګنڈا پور صاحب یو هم الیامن ګنڈا پور صاحب چې انتخاباته د ډیر اسمل خان د صوبایي نشس په باندې اغه غټلې او پسند 2014 کې او اغه د خپل غټ ويختو او د غټ بریتنو د چنچ کوم ده او د غټ جسامت د وژن د میډیا یو مرکز هم جوړ کله شو او تاسو پیژنې هم چې کلران الله صاحب چې دی ونی ولو نو اوله دا غي د وخته کومي دای دا غي نه کټله زکه چې هغه ته د ډیو زیات محبت کومه د فختو سره دی دی ته وال ورکول یا دې ته بل سزا ورکول نه غټه سزا دار چې د دې نه د وخته کټ کله شي الیمین ګنڈاپور چې عبد الله د 2014 کې صبایي حمله په نشس باندې کامیاب کله شو دا غي نه بعد د بیا د ریمینو منسٹر دی جوړ کله شو و او ب دوادراو اتلسم کې چې کړه انتخابات وشو نو پای کې غي د قومي سندینه منتخب کلاشه او باقي وزیر جوړ کلاشه علیا مين علیا مين ان ګنداپور چې کومه د منتخب کېدونې بعد چې کومه غا د خپل حلقې د ترقياتي کارونو او د خلکو د مسایل باندې برپور توجه غي ورکړه او د غي چې کومه بیا خپل علاقې چې کومه یو مقبول شخصیت جوړ کلاشه علیا مين ګنداپور په بارا کې د هغه مقامی خلک دا وایي چې د ډریس مل خان په مختلف واتس اپ گروپ کې دی شامل دی او کومه خلک د دې تاب خبرې کئ نو هغه ته هم جواب ورکړ او کوم خلکو ته چې سم مسایل وي نو داغه د دا حلقو له هم دی برپور کوشش کئ وای د ډرس مل خان بنیادی مسله دا و چې البته د بجلی لوډشډي و داغه د دا پارامین گڼاپور صاحب چې کومه یوت فورس جوړ کړه و او داغه کار بداو چې په کومه علاقې کې بټرانسفورمر خراب شو نو هغه به په فوری تور باندې هغه ترانسفورمر مرهمت کاوه او بجلی د بحالولو د لپاره به برپور کوشش کولم په دیاله سما پر وای کی چې کله اړ دیاله جلسنه دا خبر راغی چې پاکستان تحریک انصاف چیرمن چې کوم د عمران خان صاحب چې کوم د هغه الیمن ګنڈا پور چې کومه وزیرالاده لپاره نامزد کړو دا غنبات په دې پیښې باندې خاص تنقید و شو او په سوشل میډیا باندې د دې مازی چې کومه ویډیوګانې وي متنازع ویډیوګانې بل خصوصا د خزو په حواله سره هغه چې کومه هغه دوباره پبلش شوه او دوباره چې کومه هغه شیر کړل شوی عمران خان صاحب قربي ته د عمران خان صاحب سره د قربي تعلاقات د وژن هغه به اکثر د میډیا مرکز جوړې دو او مرکزي ستاباني پاکستان ترې کې انساب حکومت کارکیدو ورو بعد امل من ګنداپور سب ته ډېری مهمه ځمېدارياني ورکلشه و چې په هغه کې د کشمیر او گلګت بلتیستان کې کوم انتخابات شي او داغه د مهم د چلول د پاره دیته ډېری مهمه ځمېدارياني ورکلشه و او په کشمیر په انتخابات په دوران کې امل ګنداپور چې کومه دا ډېر زیات متنازعہ پاتې کلشه و او داغه د جانبنا علاوه د تقریرونو د وژنه چې کماغه پاغه کې مریم نواس صاحب خلاف کومه تقریرونه کړیو داغه د وژنه چې کما ده د ډیر ځات د میډیا سنټر کې پاتې شو الیکشن کمیشن د ترپنه داغه په بیانات او د فائرنګ په واقعي باندې هغه ترکه کشمیر د وتلو وینا کړی وو او د دې نه علاوه د پیټي اي پداور کې الیمن ګندا پور چې کما ده د عوام کې ډیر ځات مقبول کله شوی وو او د منګای په حواله سره چې کلا عوامو ډیر ځ شکایت شروع کړو نو دا ویلې چې په چای کې خلک لو پکار دي چې کم چنی وای چې او روټې دی کم اوخري دا رنګ مشرف صاحب هم دا سي ویلو کچړتا ټماټر په پاکستان کې ګران دي اغه وخت ټماټر ډیر زیات ګران او په 2300 روپۍ باندې و داغه داغه خبر چې کلا ډالر په 1780 یا په 60 روپۍ باندې و داغه خبره دا نو اغه ویلې چې خلک د ټماټر په ځای په سالن کې د ویل نه استعمالای نه ماستول نه استعمالای چې د ټماټر استعمالای دا مشورې هم ورکړو او دی اغته کوم نه خلکو ډېر ځد تنقید 파غي باندې هم کړو او دارنګي په دیوب باندې هم خلکو ډېر ځد تنقید کړو په دې اړه سمه پروري کې چې د پیټيای د حمایت د خپلواکلرالانو د پیټيای کوم حمایتان واغې بردي دفاع کوله او د پیټيای کوم ناقمدي معنی کوم چې د پیټيای خلاف نوغوال چې د عمران خان صاحب د کما فیصله <سؤال> چې د ګنڈا پورې کوم نامزد کړه ده واجدا عمران خان صاحب کوم یو اهم موقع چې کوم د لاس نه لاړه زکه چې زیات خلک د غني چې امین ګنڈا پور صاحب کوم د د یو سنجیدک <سؤال> اس نه ده او د وزیر اعلی د پاره یو سنجیدک اس په کار ده وک چې ته موږ د تاریخ ته وګورو د تاریخ ته وګورو د تعلیم ته وګورو بیا د شوق ته وګورو چې د شوق مدینه اندازه لاګي چې دا یو سنجیدہ شخصیت دی د په شخصیت کې سنجیدګیښت خو مجبوری دا وي چې کله یو سیاسي بیان ته ورګین په سیاسي بیان کې داسې الفاظ استعمالول داسې خلخ په لور ته راښکول یا په نور باندې یو زهنی تور باندې په نور باندې ټاکول چې کومه هغه تل ډیر زيات لازمی وي کندا ډېر خلک دا سوچ کوي چې دا یو سنجیدہ شخصیت نه نه بیا بل تر تک دا خبر په تونکو غوړنه په خبر په تونکو عوام چې کوم دي هغه د عمران خان صاحب سره ډیر زیات وفاداری وکړه او په عمران خان سره باندې ډیر زیات ٹرسٹ وکړه زکه په خبر په تونکو کې چې کومه علاقې ته منګګورو نو هلته دا شکایت ناراضی چدان نشو دا کومګه علاقې وګورو چې په کوم کې مولانا فضل الرحمن صاحب ډیر زیات مضبوط او هغه علاقو ته وګورو چې په کوم کې جماعت اسلامي ډیر زیاته مضبوط هوا آلته هم انداز عمران خان صاحب ته ډیر زیات اوټ غوړزيدل دي او په هغه علاقو کې نه جماعت اسلامی شکایت کې دا غو سر داندې شو دا او نو مولانا پټو رحمان کې هغه چرته شکایت کړي نو هغه بیا د سن خبره کوي یا د کراچۍ خبره کوي یا د بلوچستان خبره کوي یا د پنجاب خبره کوي نو د دې خبرې نه اندازہ لګیږي چې عمران خان صاحب د خبر پتونخوا عوامو سمره محبت ورکو سمره پمینه باندې دی او ته وټ ور کړل دی دازل او سمره په বাহাদুরۍ سره عمران خان صاحب سپورت کړل دی دا هغه اصل وجه ده هوا چې په خبر پتونخوا باندې د دی دین مخ کې کما خلکو چې حکومتونه کړیو هغه د په خبر د دا خلکو د وینو فیصله کړي د اغه پوینو باندې پیسې اخستې او په خبر پتونخوا کې اغه ډیر زیات کارونه نه کړی یعنی دا سهخه کارونه اغه نه کړی چې اغه خلکو خپل مخې ته کې خوله لوي او دا ویلوي په خبر پتونخوا کې د پلان کې کس دا کارونه کړلې کومه چاته کمپیریزن دا کساند عمران خان صاحب سره وکړو نو یو خدای عمران خان صاحب په تعلق د میاوالي سره ده او میاوالي چېما دا وخت ډیکلیئر د پنجاب یو حصہ ده نیازی قوم ده خو بیا هم هغه منګه پختون غړو خو کابل ترته منګه وګورو هغه کسان چې کمه بهترین پختانه دی پختو وای پختو پختو د اغه زبان ده خو هغه کسان چې کمه دی اغه د پختونو بهترین نمائندګي ونه کله د درغه وژنه د پختونو چې کمه دی هغه کسان د خپل مخینه ختم کړل او داغه نو مې بالکل ختم کو کب پایګه من داوامینیشنل پاټۍ خبروکو کا پایګه من دا مولانا پدرحمان صاحب خبروکو کا پایګه من دا جماعت اسلامي خبروکو د دې زیاتره نمائندګي چې کومه د پښتنو کړله خو د پښتنو چې کومه دې په خبرو تنخواکي دارنګه کامیاب نشو لکه څنګه چې عمران خان صاحب په خبرو پښتنو خاکي کامیاب شو دي بل بیا چې عمران خان صاحب بل خصوصا په هیلث سېکټر کې کار کړه او په اډوকেশন کې چې دې کار کړه او بل خصوصا د دې اولنی 15 کال 15 کال چې کومه پایګه دې ډېر زیاتره تبدیلی را وسته دا غی د وژنې پښتنو چې کومه د دې سره نور محبت هم زیات شو اخرې 15 کالونه باندې ډېر شکایت دی یعنی په ساده کې خلک د تعلیم په سیکټر باندې ډېر سوالات چته چالتا هم کرپشن شوی دی په هیلث سیکټر کې هم ډېر سوالونه دي بیا بل خصوصا اموګ منګ سپورٹس تو ګور پاسپورت کې هم دي کوشش وکړو چې حالات بهتر شي بیا په هغه باندې په یو ځای باندې خبره هم کو چالتا په سرنګي کرپشن کېږي سرنګي چې کومه اندابازا به زاب gerne شو دې پاګه کې پاګه باندې یو علاقه باندې خبره کوم نو دا بل ویډیو پوری ماته اجازه درکې د الله پاکه